ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربه. اوس ستاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. کابل کې د امریکا سفارت شارل دافیر راس ویلسن د افغانستان رسنۍ د سیمې په کچه یوه نمونه بللې ده او په دې برخه کې د مجرمینو د معافیت د ختمېدو غوښتنه کړې ده. دا زیاته کړې ده چې رسنۍ اوس هم له خطرونو سره مخ دي، دا چې لا هم زړور ژورنالیستان خپلو دندو ته دوام ورکوي دا کار یې د توصیف وړ بللی. بزنس انسایډر نشریه په یو مطلب کې په کندهار کې د امریکایي ځواکونو د یوې نظامي اډې تخلیه ته کتنه کړې. سرچینه کاري چې له طالبانو سره د امریکا تر هوکړې وروسته اوس په افغانستان کې د دغه ځواکونو ډېرې اډې په ډېر چټکۍ د تخلیه په حال کې دي او هره ورځ لسګونه کانټینټونه له دغه اډو ایستل کېږي. سویس له طالبانو سره پر سولې او بشري مرستو خبرې کړي دي. طالبان د قطر دفتر وایي چې په دوحه کې یې د سویس له سفیر د افغانستان لپاره د سویس له ناستوګن سفیر او د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزارت له چارواکو سره پر بیلو مسلو خبرې کړي دي. د سپینې ماڼۍ چارواکو ترمنځ د کورونا وایرس د پراختیا په اړه ناندري رامنځته شوي دي. د ساري ناروغیو د مخنیوي او د دغه راز له کورونا وایرس سره د مبارزې په برخه کې د ټرمپ ارشد سلاکار په خپله تازه مرکه کې له دغه وبا سره د ټرمپ پر تګلارې نیوکې کړي دي. د بروکلس پر چوکاټ کې د برېتانیا او اروپایي اتحادیې ترمنځ سوداګریزې خبرې د دوشنبې په ورځ پیل کېږي او په پاکستان کې د واکمن ګوند او مخالفو ګوندونو ترمنځ سیاسي جګړه تر پخوا تیزه شوې ده.